کله چې 12 کاله مکتب وایې او بیا له پوهنتون فارغېږئ او ډیپلوم درکوي نو څه ته خوشحاله یې؟ د څه شي له امله خپل انځورونه په فیسبوک ښکته او پورته کوئ؟ ستا ښوونځی او ستا د پوهنتون ډیپلوم ستا د مور او پلار د هڅو او پیسو حاصل ده. دا ستا لاسته راوړنه نه بلکې په خیراتي شکل د یو کاغذي سند ترلاسه کول دي. که غیرت ولري نو باید پوه شي چې ستا اصلي ژوند ستا د پوهنتون له فراغت وروسته پیلیږي. رښتینی امتحان له پوهنتون وروسته شروع کیږي او دا د ژوند حقیقت دی چې ته پرې لا نه خبر. د نورو په پیسو پوهنتون ویل یا درس ویل دا سختی نه ده بلکې خپله پیسې پیدا کول چې نور پرې درس ووایي اصلي زحمت ده. پس څنګه یو زده کوونکی ماته راځي او وایي چې والا درسونه سخت دي او زه نور د ویلو توان نه لرم؟ که ته د درس ویلو توان نه لري نو ستا پلار باید د پیسو پیدا کولو توان ونه لري. ستا مور باید د کور د مسؤلیتونو د ادا کولو توان ونه لري. خو که ته پوه شي چې ستا د ژوند اصلي زحمت ستا کاریګر پلار او زحمتکشه مورکۍ وباسي نو بیا ته نه وایي چې د پوهنتون یا د مکتب له بوج نشم وتلی. پس له همدا اوس له 14 کلنۍ تر 20 کلنۍ ځان لپاره یو کار پیدا که. د ښوونځي تر څنګ د پیسو پیدا کولو هنر زده که. یو ښه رئیس پیدا که چې درته یو کسب زده کړي. مهمه نه ده کسب دې څه وي خو مهمه ده چې د چا سره کار کوي. داسې انسان سره باید کار وکړي چې تا ته خلاقه روزنه درکړي. له 20 کلنۍ تر 30 کلنۍ پورې تا باید ځان ته خپل تجارت پیل کړی وي. ته باید د خپل ځان رئیس جوړ شي. له 30 کلنۍ تر 40 کلنۍ بیا باید تا د خپل تجارت ثمره لیدلی. اوس نو باید دومره پیسې ولري چې که د کار نسکورم شي ته ځان او خپله کورنۍ وچلی. پس داسې مه کوئ چې تاسو د نورو له ژوند کاپي وکئ. زه غواړم د ډاکټر شکیب په څیر شم. نه، ته نشي کیدی ځکه په نړۍ کې یوازې یو ډاکټر شکیب ده. ته چې خپله څه یې باید هماغه شي ځکه د هر چا د ژوند داستان بیل ده. زه یوازې کولی شم تا ته لار وښایم، ډیسپلین درکم، اما ستا د ژوند کیسه تا پورې اړه لري ځکه زما خبرې پرته ستا له عمل هیڅ ارزښت نه لري. پس مه تسلیمیږه. کله چې ټول له یو کار ویریږي او شکایت کوي ته راپورته شاخه وکړه. او که غواړې چې بریالی شي تیروتنه وکړه ځکه کوم خلک چې د تیروتنو له کولو ویریږي هیڅکله نه کامیابي.